نو سلامونه مې واخلې افسر افغاني ما د خیبر پختونخوا ریډیو براډکاسترز فورم ز ستر سیکرټری ما دار سره ډیر محترم صدر صاحب دې تیاریاں روانې دي سبا 13 فبراير په نړیوال کچ باندې د ریډیو ورځ منځل کیږي موږ هم کوشش کوو چې نړیواله د ریډیو ورځ هم په اغه زور او شور سره په اغه اخلاص سره په اغه مینې سره ومنځو او تر دې چې خپل براډکاسترز ته خپل ممبرز ته په دې کې ریډیو سیټونه هم ورکو د دې تر څنګه دا غو ذهني علمي فکری روزنه پالنه مو شي ډېر خو سپیکرز برازي نو صدر صاحب څه خبره وي هغه تاسو شریکولی شي بالکل ان شاء الله بسم الله الرحمن الرحیم څنګه چې مونږه په کم په دیو ورځ باندې مونږه په تیر کال کې کال 2000 کې او تا غستیو او اهدم کړو لازم کړو چې مونږ به د فورم د ودی د پارا کار کو د براډکاسترز د برانډینګ د پارا وکړ کو نو ان شاء الله په دې ایونت کې مونږ یو ډېر خوله د ریډیو د ریوایول د پارا غټ کار دا کو چې مونږ خپل لوی مقدار کې ریډیو سیټس واغسته اوبه د خپل ممبرانو ته ورکو د خیره ور سره چې کم دی د کووډ دوران براډکاسترز ډیجیټل ریسپانس ورکو خلکو ته یو ډېر لوی کار یو کو نو دا غیپ بنیاد باندې یو ډیر لوی لیک مونږ کړه دی یو ډیر لوی او اهم سرټیفیکیټ ها یعنی سیګنیچری تر مینځ ستاین لیک دا غو د اپریشن د پاره مونږ دغه د ستاین یو سرټیفیکیټ هم ورکو او دا انټرنیشنل کانفرنس دی دا ریډیو را لیو افغانستان ملګری بم وی د جرمنی ملګری بم دا ریډیو سټس تاسو کته دیکه به مونږ انلاین هم ملګری دا ریډیو سټس مونږ غواړو چې هغه زچ واپس نوې قصې زچ واپس زړې قصې نوې کو نو دغه ریډیو دا ژوند دی دې مونږ ته ډیره کریډیبل خبره را رسولې ده ډیره ډیسنت ډیره اتھنټک خبره نو دغه ریډیو سره زمونږ یو مینه ده او مونږ به په هر حال کې صدر صاحب خپل مهنت نه پرېږدو دا که سیلې وي که ګلې وي که باران وي او داسې کار دی صدر صاحب چې دې ته به نظر ستړی کوو نه به همت ستړی کوو اے وخته ستا د تګ لارې زمونږ دي ستا نه دي منزل که زمونږ نه شو مزلونه خو به وي ان شاء الله مزل به روان شي لوی شمیر کې چې کوم دي تیارې روان دي وزیر وقار دا ریډیو سټس دي وزیر وقار هم موږ سره راغلي دي موږ تیارې نه روانې کړې دي ټول براډکاسترز ته خواست دي چې په هر حال باندې خپل راتګ چیرې دا یقیني کی دا زمونږ استاد شریک فورم دي او دې کې با دا هم زمونږ پوره پوره هڅه دا کامران بنگس صاحب را سره وعده کړی دا غبر راځي مونږ یو ډیره ډیټیل او بشپړه پالیسی جوړه کړی دا د هایرنګ د فایرنګ یا نور چې کم زمونږه د غدی دا کم مونږ ته ماویزه را کولې کیږي کم ریوارډ مونږ ته را کولې کیږي دا ټول چیزونه نو تفصیلی خبرې وکیږي ټول ملګرو ته ډیر په درنښت او په احترام سره التجا ده چې غوراشي خوشاله او ژوندی راته اوسي.